تاسو هغه عوام یې چې په ګیره کنټروله خوړه د عمران خان حکومت کې تاسو به د عمران خان داسې حکم او داسې حکم کنزل به م کول وی ګراني ده اوس یې په 3600 خورۍ ارزاني ده په 150 هم پټرول اخېستل وی عمران خان دې الله تباه کړي ولې ګراني ده اوس یې په 273 باندې الی خوشحاله ګورو اخیر کار مداري هم د خپل زړه بڑا سويستو ملګرو تاسو ته چې په دې سایت کې دغه کومه ویډیو ښکاري ملګرو تاسو به وینئ چې دا یو مداري دی او داسې خلک به تاسو ته په میلو کې اکثر میلاویږي نو کله چې تاسو میلو ته ځئ او دغه مداریان تاسو لیدلي وي نو دې ته ډېر زیات خلک راجمع شوي وي په دغه نیت دا خلک ځان ته راټول کړي چې یاره زه 100 روپۍ مزدوري وکړم کله به تاسو ته ماران ښیي کله به د باندې دغه چوټونه لګوي ملګرو اخیر کار مداري ډېر زیات غوسه شوی دی او د خپل د زړه بڑا سي ویستو چې دا زموږ په ملک کې سره روان دي نو راځي ملګرو سایت کې سره دغه مداري دغه ویډیو پلی کوم خو دغه ویډیو دومره شیر کوي ملګرو چې سپا سپا خبرې کړي دي نو دغه ویډیو ل ډیره ډیره شیر کوي نو راځي سایت کې سره دغه ویډیو پلی کوم تاسو دغه ویډیو وګورئ پدې ملک کې زموږ چې سالم جی مکه باندې پاتانه راشته په انکار یې ستړي بو پکې اوس هغه ما چې په 50 روپۍ راکړي او 25 ستړي لري پکې تاسو هغه خلک چې عمران خان په حکومت کې به روپۍ یو شی ګران شو تاسو به خلکو سره لنګ مارچ ولرو دی وای هغه لنګ مارچ ولا نن تاسو به چې قتل کړي باجو کې ولا لنګ نه رشاره باندې مو وای څه شو هغه خلک چې نن درې وزارتونه علي په باجو کې زما پښتانه او زما اولاد قتل پروت دي چپای په تابوتونو کې بندي شوی دي هغه خلک په دوبای کې چکرې لګیا یا شان کوي سرا دولسم تعلیم په پاکستان کې زما دا حال ما په 1996 کې پیل کړی دی او زه سم دم بخیر کوم ولې دا د ماره مې حال دی او دلته خلک کینی بیا وای وای له پاکستان کې تعلیم نشته پاکستان کې تعلیم شته خذله تعلیم شته خو کولو جنا کوله تعلیم شته خو پرارو کې چې ګرځي داغه بچې په لسم باندې د شپارسم دا کاری کوي اشاره باندې مو وای پاکستان کې چې چا اشاره لري هغه کښې ویلې زه سیاست نه کوم خو شاته شم نن به کیمره ویم تاسو هغه عوام یې چې په ګیره کنټروله خوړه د عمران خان حکومت کې تاسو به د عمران خان داسې حکم او داسې حکم کنزل به م کول وی ګراني ده اوس یې په 3600 خورۍ ارزاني ده په 150 هم پټرول اخېستل وی عمران خان دې الله تباه کړي ولې ګراني ده اوس یې په 273 باندې الی خوشحاله تاسو هغه خلک چې عمران خان په حکومت کې به روپۍ یو شی ګران شو تاسو به خلکو سره لنګ مارچ ولرو دی وای هغه لنګ مارچ والا نن ستاسو بچې قتل کړي باجوړ کې ولې لنګ نه لنګ رشاره باندې مو وای څه شو هغه خلک چې نن درې وزارتونه علي په باجوړ کې زما پښتانه او زما اولاد قتل پروت دی چپای په تابوتونو کې بندي شوي دي او هغه خلک په دوبای کې چکرې لګوي یا شان کوي نن یې ویم جی چې په پاکستان کې کوم غریب دی دا قانون دی چې هغه به همیشه غریبي هغه به همیشه غر کی او چې کوم سرمایه دار دی نو تپوس نشته جس کی لاکھی اس کی بھینس یعنی ولی تمہارے ملک کے تمہارے ویڈیو گاندہ سرمایہ دار خلق نہیں پوری مانا کو گسار توڑی نہیں شکاتے مانا سو دے اللہ کے اونیم لا کرو پو دکان دا موٹر سیکلو مصری توب نہیں شکولے رشے دن کاپ مصری دا موٹر سیکلو پاتے سوا کے دماغ دیار لس کا سکور نہ ساتے لے کے گی حضر روپائی کے دماغ دیار لس کا سکور نہ ساتے لے کے گی ولی چیزے پارے ملک کے 75 کروڑا لے موٹر روپائی جالے بارے بسو دو پدې ملک کې په 450 روپۍ 400 روپۍ دا وړو یو لیټر کیلو ختم شو سیر او سیر کیلو شو کیلو لیټر شو پدې ملک کې زموږ چې سالم جی مکه باندې پاتانه راشته 45 کیلو بو پکې اوس هغه ماچې په 50 روپۍ راکړي او 25 کیلو لري پکې که په څوک نه کوي یو ماچې په ولې جوړي مو غیر باندې ریشا دا غیر اشاره نه بس نور ریشا به ان شاء الله بوله جمعه وي بوله جمعه راته وي Ah, mi nem data.